بسم الله الرحمن الرحیم. په مانځه کې 25 مستحبات دي. دینه مخکې فرایض او واجبات او سنت ذکر شو. اوس مستحبات دي. نو اول مستحب دا چې کله په مونځ باندې ودرېږي نو اول به ته د سجدې ځای ته ګورې. دویم چې کله رکوع ته لاړ شي نو رکوع کې به خپلو خپو ته ګورې. او دویم چې کله سجدې ته لاړ شي نو سجده کې به خپلې پوزې ته ګورې. څلورم چې کله په قاعده باندې کښېني نو خپلې سینې ته به ګورې. پنځم په هر رکعت کې مکمل سورت ویل دا مستحب دي. شپږم تکبیرات ویل دي د مقتدي دپاره، خو چې کله دی امام پسې ولاړي نو کم تکبیرات ویل دي د مقتدي دپاره په پټه باندې چې کله دی امام پسې ولاړ وي. اووم دا دی چې کله رکوع ته لاړ شي نو رکوع کې به دا ګوتې مکمل کلاوي. په زنګون باندې چې کله دی ګوتې کېږي نو دا ګوتې به مکمل کلاوي. او اتم دا دی چې د ملا سیده کول دي، ملا به مکمل سیده وي. نهم د سر به د وږو سره برابر کړي. لسم دا چې کله دی د رکوع نه راپاسي او سجدې ته ځي نو اول به د زنګونونه په ځمکه باندې ولګي. چې کم ځمکې ته نږدې وي اول به هغه لګي، یعنې اول به زنګونونه ولګي. دویم د دې نه پس به بیا لاسونه ورپسې ولګوي. ورپسې به بیا چې کم ځمکې ته نږدې وي پوزه ده نو اول به بیا پوزه ولګوي، ورپسې به بیا تندی ولګوي. دغرانګې چې کله راوچتېږي نو اول به بیا تندی راوچت کړي. دویم به بیا پوزه راوچته کړي، اول به تندی راوچت کړي بیا پوزه، دغرانګې بیا لاسونه او بیا زنګونونه. نو د دې نه پس په سجده کې به دا څنګلې به لرې ساتي، د خپلو څنګلې لرې ساتل دي د خپلو طرفونو نه. طرفونو سره یو ځای داسې به سجده نه کوي چې مکمل طرفونو سره یو ځای وي. او د دې نه پس خېټه به د پتلونانو سره نه یو ځای کوي، لکه څنګه چې ښځې سجده کوي نږدې داسې سجده به هم نه کوي. او تسبیحات ویل دي په سجده کې 3 ځل یا 15 ځل یا 7 ځل. او چې کله په قاعده باندې کښېني نو د خپو ګوتې به دا مکمل قبلې ته کړي او دا ښی خپه به ودروي او دا ګسه خپه دا به خوره کړي او په دې به کښېني. دا مستحباتو. څوک چې مستحباتو له ترجیح نه ورکوي نو هغه نه به سنت هم فوت کېږي، او څوک چې سنت له ترجیح نه ورکوي نو هغه نه به واجبات فوت کېږي. او دغرانګې څوک چې واجبات نه کوي نو هغه به اکثر فرایض هم فوت کېږي. نو دې وجې نه مستحبات هم ډېر اهم دي. که چا ونه کړل په مونځ کې نو مونځ یې نه ماتېږي او مونځ یې وشو، مونځ یې ادا کېږي. لیکن د کم مستحبات چې پکې ونه کړل نو د هغې ثواب کمیږي پکې. الله جل شانه